हर किस्म रूहानी वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुल ऑफिशियल चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन दा फिर रज़ दा द फिर द ورځې مجرب عمل او وظیفه در سره په نننۍ ویډیو کې شریک وم. ویډیو سکیپ نه کوئ، ویډیو اخیره پورې وګورئ. دغه وظیفه د ارجنټ پیسو دپاره ده. دینا علاوه زمونږ هره دعا قبوله شي، مونږ چې څه ارمانونه غواړو په زړه کې هغه پوره شي. د جاب مونږ ته میلاو شي، د جاب دپاره هم ده. دینا علاوه مونږ ته ګاډه میلاو شي، دغه دپاره هم ده. رزق حلال دپاره هم ده. دغه وظیفه به تاسو کوئ، 313 ځل به تاسو دغه وظیفه وایي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دا تاسو د پیر په ورځ دا وظیفه وکړئ، اول او اخر به دې 11 ځل درود شریف لازمي ووایئ. نور ویډیوګان دپاره زمونږ یوټیوب چینل ورسره سبسکرایب کړئ او لایک هم وکړئ او شیر هم کړئ.